هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وما لي لا أعبد الذي فطرني أو سوجد ما لرى چی بندگی بن کوم دا غزا چی زی ول بیر بیر کڑے ما شروع دی زن نو کڑی زن بکی مرواچ حکمت په داوود کی بکاری کړه اس وی تاسو وای ز زب د الله بندگی ولی نکوم هلاک اول پر غزا پیدا کړه و الیه ترجعون او خاص غتب تاسو واپس کیږي اتخذ من دونی آلیه ای زبانی سم سوا دلان نور حق داران د بندگی این یردنی الرحمن بضر کو غواړی مال رحمان زاد سزرر لا تغنی عنی شفاعتهم شیئا نو نشی لری کولی زمان سفارش د دوی سشی ولا ينقذون او ندوی مال رخلاص ولیشی إني إذا لفي ضلال مبين يقينا سبب تغوخك خامقا بقمرائي اخكارك يا مان داود تطريقي ازدكي دابات داود شروك مشرك وكافر ومرتد وطاعت وقر وديت وقر كار خورانك نده سمر اخكور نسيتك إني آمنت بربكم فاسمعون یقینا ما ایمان راوړی دی برب ستاسو نو وایي وری خی واوری وری وی دې ته ایمان وی دې ته جذبه وی دسې ایمانونه په ځان کې پیدا کوي چې صفا اعلانو کې ضروره زه د الله او د الله د رسول خبره منم وایي وری چې څنګه دا خبره وکړه دا خلک به ټول راجمع شو سبحان الله سیرتونو کې ناشنا اخبار راځي دې باره کې ناشنا خبری چې دا ټول په ده باندې ور ودنګل دی ټولو او سو ته په خېټه کېناستو سو ته په دې مخ ناستو او وي دومره ټوپونه ده په دې خېټه باندې ووهل چې دنه د کلمې راووتې او په آخره کې به کوی ته ګزار کړو او دا چې څومره دوی وهو او ټکو او هغه به دقه یو خبره کوله وی الله یو دغه بندگی او کې الله بندگانو د پیغمبران چې د سوې دوی خبره عمرې دوی خدای سم زدریم نه وای الله وی چې کله مړ شو قیل ادخل الجنه او ویل شو د تورستو د مرګ نه ننوزا جنت قالوا يا ليت قومي يعلمون هير مان چې قوم زما پویده بما غفر لي ربي هغه مسله چې بخانه وکړه ما ته رب زما وجعلني من المكرمين او وی ګرځولم زه د عزت کړې شونه یعنی دومره د مؤمن خیر خوای خو اوس په برزخ کې دی په دې سوچ کې دی چې زما قوم ته پته ولګي د توحید مبارکي چې الله مال ولي عزت راکو الله مال ولي جنت راکو وما أنزلنا على قومه من بعد أو ندر علي قلي من بقوم دد بعد ورسد آغنا من جود من السماء هسلخ كرد أسماننا الله يقول بهسلخ كرد نير علي قلي وما كنا موزني أو نيو من قرالي قنكي لخ كرد ولي إن كانت إلا صيحة واحدة نو التبعيد دي مقرغه يوچغوا فإذا هم خامدون نناسب دي مربراتو الله بدل وغسط ده موحد إنسان واللوي صدوم رغد خلق نو چي ما بسي لخكري در لگل اللوي ويوچغوا أرس ختم شو يا حسرة على العباد هيا افسوس دي ببندگانو ما ياتيهم من رسول نرازي دوي تيس پیغمبر إلا كانوا به يستازئون مگر دوي باغ بوري توغي كي ألم يروا أي نقور دوي كا
كم أهلكنا قبلهم من القرون چې سمرة تبا کړي دي منګه مخکې د دوی نه د قومونونا انهم إليهم لا يرجعون چې بشک هغوی دوی ته نه راوبس کېږي وإن كل لما جميع لدينا محضرون او يقينا شان دادي ندي هر يو ددوينا مگر طول بمنت حاضر کني شوي وزدين بعد الله سبحانه وتعالى ده قدرت ده العلم يعني التوحيد ده العلم بياني ولي ده دير بار بياني وي بيداوي كانوا زبر پاسوم تاسو بدوين بي را پاسوم په دې ځکه چې زموږ د طاقت شتي په دی باندې وآيه لهم الارض الميته او نخد د دوی د بار ازمکه وچه احيينا غاجر جنديكم منغا واخرجنا منا حبا او روب سداغين داني فمنو ياكلون نباز داغين دوی خوري وجعلنا فيها جنات او ګرځولی دی منګه باغی کې باغونه من نخیل و اعناب دک جرو او دنګرونه وفجرنا فيها من العيون او رواني کړی دی منګه باغی کې د چینونه لیاکلوا من ثمره د دې لپاره چې اخری دوی د میوو دلانا وما عملت ايديهم او ندي جوړ کړي دي لرا لا سنو د دوی افلا يشكرون اي نو دوی شکر نو باسي سبحان الذي خلق الازواج كلها پاک دي هغه ذات چې پیدا کړي دي جوړي ټولي مما تبت الارض دا غینا چرا زرغنی ازمکا ومن نافوسی مود نفسنو دا دوینا ومن ما لا يعلمون او دا غسن چی دوی بین نبویی جوڑی پیدا کری دی اللہ وی باغ سکی چرا زرغنی ازمکا یعنی پا دی بوٹو کی دا دی بوٹو چکم علماء دی اگو دا خبر کئی وی پا دی بوٹو کی اتیا زر جوڑی دی سو جوڑی بگی اتیا زر جوڑی دل اللہ سبحانہ وتعالی طاقت تک دا جوڑی یوز بہو کینی دی پا انسانانو کم جوڑی دی پا زناورو کم جوڑی دی پا دی عام مخلوقاتو کم جوڑی دی وَآَيَةٌ لَهُمُ اللَّيْلِ او نخد توحید دوی دا پار اشپدا نسلخو من النار رو باسو منگ دا غین ورز فَإِذَا هُم مُظْلِمُونَ نُنَاسَ بَدْوِي بَتْيَارَكِ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِّ لَهَا او نور روان دے دبارا دوخ مقرر داغا اللہ اکبر حدیث کی رازی حدیث کی رازی چی دا نور هر ورز دا عرش لان دی اللہ تا سجدہ لگے هر ورز چی کل روخی چی بے لارشی سجده ولګي الله اجازه ولګي اجازه ولګي بیا لړ شي اجازه ورکی بیا لړ شي دغه طریقه ده بار شور تیریږي سجده ولګي الله ول اجازه ورکی زه نو قیامت ته باندې جديدي سي ورځ راشي چې الله به توي بکم زی چې راغله په هغه زی باندې واپس ځه نو بکم زی برو خيږي مغرب نه برو خيږي نو دا به د قیامت درتلو نه خي ذلك تقدير العزيز العليم دا اندازه دا زور وروكو وزاد والقمر قدرناه منازل او سبو ميلر مقرر کري دي منگا زينا سو منزلوني سو زينا دي اتش چه دا باغي ماني تيري گي دا سبو مي بي تيري ادين دام ثابت شوا از مكا گرزي که سبو مي ونور گرزي سبو مي ونور گرزي خواه اگر کدا بس سائنس دانان دا خبره کوي چې زمکه ګرځي او دا خبره دا کمزوري ده کمزوري ولې ځکه چې هغه چا چې پیدا کړی دا غوي نه ګرځي یو دویمه چې دوی خپل سائنس دانان دا خبره مني چې دا خبره سید د مسلمانانو په کتاب کې کوم خبره نو هم دغه شان ده زمکه نه ګرځي بلکې نور او سومي ګرځي والقمر قدرناه منازل او سبومي لرا
مقرر کړی دی منګه زینا حتى عاد كالعرجون القديم تر دې چې روا پشي پشان د سانګې د کجوري زړې نیوی چې روخیږي نو څه پشان شي د سانګې کجوري به یې چې ختم شي نو ما قشن کمزوري شي للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ندن ورچ اسان شي دل رجر لاندې کې سپومي وللیل سابق النهار او ندش په مخ کې کیدون کې د ورځینا وکل فی فلک یسبحون او هر یو په خپل ځای د ګرځېدو کې لامبوي. الله اکبر. کلینډر پورې جوړ شي یو کال لپاره پای کې لیکلي پلانی ورځ بندور په دې ټیم ډوبېږي پلانی ورځ په دې چرته به اورېدلی دي چې د نظام لږ خراب شوی کال کې ورځ دي چې راله چې نور نیمه ګنټه مخکې ډوب شو شپه چې دی نه ناوخت یې کړو ګنټه بعد راله. الله اکبر. نو د کومې ورځې نه چې دا دنیا پیدا ده او د الله دغه نظام دی مقشر روان دی قیامت پوری دا نظام به صرف خرابیږي قیامت ته نږدې. و آیة لهم او نخد توحید د دوی د پاره دادا انا حملنا ذریتهم چې یقینا موږ پورته کړی دی نسل د دوی فی الفلک المشحون په ډکه کشتۍ کې دا د الله سبحانه وتعالی طاقت دی چې کشتۍ به اوبو له پاسه را ډوبېږي نه کته او خلک به ګیناشتي وخلقنا لهم من مثل ما يركبون او پیدا کړی دی موږ دوی لره په شان د کشتۍ هغه شیزونه چې دوی سورلۍ کوي په هغې باندې په دې کې ډېر سره الودنه دا کشتۍ دا جازونه موټرې دا ټول شیونه په دې کې دننه راځي. وان نشا نغرقهم او که وغواړو موږ غرق به کړو دوی په دې اوبو کې فلا صريخ لهم نو نه به دوی لره مددګار ولا هم يوقذون او نه به دوی خلاص کړی شي الا رحمت منا مگر د وجې د رحمت زمنګ نه ومتاعا الى حين او مزي ورکول تر یو وخت پورې. الله ولې نه تباه کوي؟ یو خو د الله رحم دی دویم یو وخت پورې الله پرې ښودي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ او کله چې ویل شي دوی ته ویریږئ د هغه عذاب نه چې مخکې ستاسو دی او هغه چې وروستو ستاسو دی لعلکم ترحمون د دې لپاره چې به تاسو رحم وکړی شي. یعنی کله چې دوی مشرکانو ته ویلی شي چې دنیا او د آخرت او د اسمان او د ځمکې د عذابونو نه یره وکړي چې الله د باندې رحم وکړي نو دوی اعراض کی مخ واړی بلکې کومه معجزه چې وترایږي نو دغه معجزې نه مخ اړې. وما تاتيهم من آية من آيات ربهم او نرازي دوی ته سنخه د نخو د رب د دوینا الا كانوا عنا معرضين مگر دوی دا غینه مخ ګرځون کی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ او کله چې ویل شي دوی ته خرج کوي د هغې نه چې درکړي تاسو ته الله قال الذين كفروا ويا كسان جي كافران دي للذين آمنوا مؤمنان تا أنطعم من لو يشاء الله أطعما ایا خوراک ورکو منګه غچاته که غوختي الله خوراک به ورکړې دته چې کله دوی ته نصیحت وکي چې خپل مال لول به غریبانو یې ولګو نو سوې وې چې الله سو غریب کی مونږ به سمالدار کوې په دې مالونو دې نه مالدار کی او الله غریبانه کړي که الله مالدار کولې نه الله بوله خپل طرف نه ورکړې او چې الله ولا نه ورکي نو مطلب دا شو چې الله نه غواړي نو چې الله نه غواړي موږ ولا نه ورکو. خدا خبره دوی غلطه ده غلطه به دی ده چې دي چې هر سړی دا خبره کوي نو د امتحان او د عمل د چرته لاړ یو سړی دی د غوسې ده چې الله غریب پیدا کړی خود د غربت ستا دپاره امتحان دی. الله ته
رخ کرکی چی دا پلانی غریب دینو تا غزر سم وامل اکڑا تا دا غزر سم رست اکڑا تا دا غزر سم اندووال نوی دا خبر دا کمزوری خبر دا ان انتم الا فی ضلال مبین نیتا سو مگر بگمرائی خکارکی ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین اویدوی کلب ایدا وعدک ییتا سو رشتنی ما ينظرون الا صیحة واحدا انتظار نکی دوی مگر دیوی چغی دا کما چغا دا شپیلی چوالیش تأخذهم وهم يخصمون روا بني سدو يو دوی با جگڑی کئی پا دیسی حالات کے میں روانی سی چی دوی باس مباحثو کی لئیے فلا يستطيعون توصیا نتاقد من لرد وسیت کولو ولا الى اهلهم يرجعون او نبخ بل اهل توابس کریشی حدیث کی مرازی چی قیامت با دیسی رازی چی دکاندار با کپڑا راغستی هغه به یې خوره کړي دی بل ته به خی وړه کوي بوله او اکدم به سه راشي اکدم به قیامت راشي دوی نه به کپڑه دقه شان پاتې شي الله وایي دوی چې دا چغې وایي چې کله به دا لوز راځي او کله به قیامت راځي صبر وکړي یو چغه در به شي الله وایي ونفق فی الصور او پوکې به وکړی شي په شپېلۍ کې فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون ندغ وخبدوا إلى قبرنا أخبل ربت من لوي تو خلق برا باسي سنجي لمور دخيتي نراوتي ما قشان برا باسي أخبي أبل أخبي ناسونتا لغرتو غر عائشہ رضی اللہ عنہ رسول تو یا رسول اللہ یو بلتا با گوری ننو یا عائشہ خبر اڈی را غٹا را کتو ننو باورس سکدی تا نپا رگی کی چاگا اگا چاہتا ہو گوری من دی بوید اللہ تربت قالو ویبا یا ویلنا غی حلاکت زمان دبارا بعثنا من مرقدنا چارا پور تکڑو منگا دا قبرنو زمننا مرقد په اصل کې زید خوب ته وای دا قبر چې دی دا مرقد دی په دې کې مذهبونه او نعمتونه دا بګشتي لکه څنګه چې به خوب کی او په دې باندې ما تفصیلي درس کړل الحمدلله چې قبر عذاب دا حق او ثابت دی باندې ما دلیل خولي نیو دلیل پیدا دی نو په دې قبر کې دنه نعمتونه مشتي او په دې قبر کې دنه عذابونه مشتي لکه رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی مقچر بانی سورو او قچر توب کو نجدی ہو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہودیان چیتا دی قبرون کی دی عذاب پر روان دینو دا غچگی ووری دی ویہ ریت دا شان نور بڑی زیاد دلائی لی لکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کی چی قبر کی سڑک کی خودیشی لازم پی دا قبر را بندی نو با قبر کی دن نعمتون مشتی او عذابون بکی مشتی دوی بوچی من چارا پاسول هذا ما وعد الرحمن دا غصدی چی وعده کری و رحمن و صدق المرسلون او رشتیا ویلی دی پیغمبرانو پا ورز با طول خلقو تبتو لگی چی پیغمبرانو سویلیو رشتیا ویلیو القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا إن كانت إلا صيحة واحدة ند دار بورتك والمقر الشغي ودا فإذا هم جميع لدينا محضرون ندغ وقبتي طول زمن بمخ يازير كريشي
فاليوم لا تظلم نفس شيئا بس ننرز بالظلم نكيجي بيس نفس بعدي الظلم ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون أو بدل بندر كريكي تاسو تمغر داغ عملون جتاسو بكول إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون يقينا جنت ولن نرزب بمشغول تياكي مزي غسن كبي الله مصروف بي تيم بوسرني نعمتين بي لجنت كي والحمد لله ما بيان كده دي جنت تربت سفر اغا بيان وري بي كما ناشنا نعمتين دي جنت ذكر كده يلتا وسمون سر وقت نيشي جي منگه تفسيرو خو الله مصروف بي مصروف بس كي مزيب آخلي هم وازواجهم في ظلال ديو خزيد ديب بسورك على الارائك متكئون فبالن جنوبان دباتك يوهنك لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون ديل رباغيك ميوي يود ديل بارباغسيج ديل غواري لن دغدغ تفصيل الله ونكو چی سب ہے یو سب نہیں وہ جی سے غواری آگا بھئی ناشنا نعمت بکی دارے سلام سلام دے قولا من رب الرحیم وینا بکی گی در طرف در رب رحم کون کنا اللہ لے طرف نو بجنتیانو بن سلام اچھو لے کی اللہ بن بجنتیانو سلام اچھے ملائک ببیم اچھے اور در جنتیان بیو بلتا هم سلامون وي وزدغين بعد مجرمان حال وامتاز اليوم أيها المجرمون أو بويلشي جدا شينن مجرمان بسيرت كي ديش رجي نيكان وخلق بسيرت كي جدايت أو ردل ربا منزكي وبهوششو نيكور دمال گرو يولو هوش كرا غدير وقباز خلقی تپوس لرتوی سي چل شو تا چا سووی سی چلوش وینه دا غایت بی وارد ومتازو لیو ما یو المجرمون جدا شئینا نیا مجرمانو مزا سوچ کلارم چی زبا گوره کمو خلقو سر جدا کیه گم زکر جی خلق طول خو یوش نو ولر لی کنه اللہ بوی جدا شئی بس بیا با دی جنتیان جدا شئی و جهنمیان با جدا شئی الم عهد الیکم یا بنی آدم ایا حکم نو کڑی ما تاسو تا اولاد آدم ألا تعبد الشيطان تبندقي مكويد الشيطان إنه لكم عدو مبين يقيننا غستاس دفار أخكار دشمن دي وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم أو دا تبندقي وكي زمادا لارني غدا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا او یقینا گمراہ کڑی دی دے شیطان ستاسو ندیر ڈلی افلم تکونو تاقلون آینو تاسو داقل نکار ناخلی هادی جہنم اللتی کونتم توعدون دا جہنم دیا غچی تاسو سرے بے وعدکی دا اصلوها اليوم داخل شیطان رزدیتا بما کونتم تکفرون فسبب دا دي جتاسو بكفر كو اليوم نخدم على أفواهين ننرز بمور وبخلو دا ديباني وتكلمنا أيديهم أو خبر بكي منكسر لا سناد دي وتشهد أرجلهم أو قوائي بكي خبيد دي بما كانوا يكسبون فاق عملون جديك وال لدي دي رأيتي چی قیامت بروز با اللہ سبحانه وتعالی بلی انسانانو بانی ناشنا حجت قائمی دا خلا بولا بندکی و دا جسم بے خبری کئی او دا زمک بے خبری کئی او دا ملائک بے گوائی ور کئی او عمل نامی برولیشی یعنی قسم قسم طریقو سر اللہ حجت قائمی بلی انسانانو بانی چی ردوی سوزر پاتی نشی خوز دا دنیا سزای بیانی ولو نشاؤ لطمسنا على أعينهم أو كجر دوار من قخام خوراني بكوستر جند دوي فاستبقوا الصراط نمخكي بشلارتا فأنا يبصرون نسنق بلد الكيدوي
الله وكما نقول كنا تدوي دا سترك بمنغا ورانيك ندوي ببا لاري تمخي كيدا غواري چه منغ نيغ لاري تور مخي تشويو منغا داوكرا منغا داوكرا خو الله وسبهيني ننسب ور مخي تش در الله وسزادة جور كهولي شدوي ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم او كجد وعلو منغا خامخا شكلنا ببدل كددوي على مكانتهم ولا عربي بقبلوا زين باني فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون نتاقت من لريد مخكتلو ندوابس قرزيدو ولا يرجعون ونبوابس قرزيديشي الله يديسي سزام من وركوليش چيزر دوين كاني جوركم بيو زيباني ودروما ونبا مخي تليش ونبا فروس تليش نلو يرى بكار دي لبكار دي جدا حق قبولك دينا مخي جديس حالات براش ومن نعمرون ننكس في الخلق او اغسوك چه عمر وركو منغا غتا كم زوريكو باندا منوكي افلا يعقلون اينو دوي عقلنا لرين دامنا توحيد يو نخدا تيكي سوچ بكار دي الله دا قدرت نخدا چو انسان دے اللہ پیدا کی طاقت ولور کی او زوانی کی او زور او جوش سم اللہ وی بیا رو پاندامونو کی سکو کم زور ایکو بیتی آگا شما شم جوڑ شی او زی پزی دردونو ودر دے نشی او گرز دے نشی سم لاستے نشی افلا یاقلون ایند یاقلن لری مشرکانو بوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جادوگر دے اللہ بیرت کی وما علمناه الشعر او ندخول منقدت شعيري وما ينبغي له او ند مناسب دلالا بكارو من اجل شعيري وكي ورزك الشعيران اكثر سوي دروغ وي ودي بيغمبر لهنا بكار انه الا ذكر وقران مبين ند دا كتاب مگر نسيت او قران خكار دي لينذر من كان حيا لدي دفارتش ويري أغسوك تي جواندي دي جواندي خطول لي هنچي زري جواندي دي نو جواندي طول لي تي ويري أغسوك تي زري جواندي دي ويحق القول على الكافرين أو سابت شوينا بكافران وباني تي حجت قائمش وسأل الله سبحانه لأخبر نعمتنا رأي دي أولم يروا أين قوري دوي أنا خلقنا لهم چی پیدا کری دی منگ دا دوی دا پارا مما عملت ایدینا دا غینا چی جوڑ کری دی لا سنو زمنگ أنا عاما ساروی فهم لها مالکون نو دوی دا غی مالکان دی دا دوم را زور ورو سارو مالک تیخا دی دلی چا دا سوچ کرے اللہ تا دا مسخر کری غٹ پٹ غوا بھئی او میخ بھئی او دا نرے انتا کی سڑے باتی روانی مخیتا ہو او یاو بشات روانی اکثری ما شمانان کت بوزی و برے بوزی مدر اللہ طاقت تے او چکل دا غوا یا دا میخ یا دا غوائی یا دا سندہ کاواک شی نہ پاوخ کیو ٹول کیلے پسی منڈی ہوئی ٹول کیلے پلانے را ولی پوئی گیو پلانے را ولی پوئی گیو یوں منی شرا ٹنگا ولی مچہ اللہ نمسخر کئی کنان تے نی شرا ٹنگا ولی اور چہ اللہ دیتا مسخر کی دا غر غر زنا وردی اخت تو گو رزا چہ سرے وزر خواہ کی ادھر گیا سی بارا وطا گوری جدا سب بلا ولا را اور دیستا تابعی کینا پاسا تیزا روزا بیدی اس تو گرہ سمر زور وردی سمر زور وردی دا اس دیتا تا اللہ تابع کرے انو اللہ سبحانہ وتعالی دیزی کوئی چھو گرہ دغ سارو مالکان تاسوی وذللنا لهم او تابع کرے دی منگ داد دوی دفارا فمننا رکوبوم نو باز دا دینا سور لی دا دوی دی ومننا یا کلون او باز دا غین خوری دوی ولهم فيها منافع ومشارب او دوی لره باغی کی فائدی دی او د سکو سامان دی
أفلا يشكرون أين شكرنا وباسدوي اللو دي بعقلية يقول لك أنا دمر نعمتنا زما دمر تاقد دمر قدرت بهم دوي شركي واتخذوا من دون الله آلهة أو نولد سوى دلان نور معبودان لعلهم ينصرون دديد بارتش دوي سلم رستو كليشي لا يستطيعون نصرهم تاقتنا لريغوي دمدد دوي دغم معبودان دوي سمر سنيشي كولي ناشنا خبر دادا وهم لهم جود محضرون او دا مشركان غوي لرلخ كردي حازر كريشي اللو يدوي بخبر دوي چوكي داري كي رغوي بسمر استوكي لخ كري جولي كري بار ولالي بي ها چوکیدار ولاله ټوپک وسره دی چې بابا سیب ته څوک سو نه وي الله دې به دې سمرسته وي ازاله چوکیدار ته محتاج دی یره ویسه طریقه جوړ کړي ابراهيم عليه السلام قوم چې ویلو سورہ بیا کې تیر شو کړ خد ظالمان یې چې تاسو د بوتان پرې خو تاسو چې یو بوتان یوازې پرې دی یوازې پرې خو دوی دغه لیدل خو بیا دې دین عبرت نه اخلي چې بکر خدا او چې دی بوتانو تاسو ساتل نو هغه تاسو یې ساتي او ما تاسو تقصیر دغه بیان کړو د عمرو بن الجموح رضی الله چې هغه دغه غزوه دوی د کوشش کو چې دې په ستې طریقه باندې واړو د دینه دغه سره بوتو لرګینې جوړ کړو دوی دغه د شپې پټ کو ته گزارې کو دې بارت کې دې دین په دې عبرت واخلې چې کدا پر اجتماع بوت ونه دیو نبا جی سار لالو گرجی دو گرجو رے بے شوڑو شوڑو کو تیر میلی بولو بول کے خو اس دم اچھے رم اچھے نو گولے کو تو سے کے خو بس سجی شیر شیر بدوی مرزا ہو بیدا چلو کو پدری مرزا ہو دے سپی سر گزار کو سپی برو تو سخا سپی مر اور اگر سر ایک کوئی تکتا گزار کو دے اوزر ہو ترو عمر بن الجمع چراغ دے کوئی تدی سیو کتو ورار ورار ولو كنت إلها مستدا يا ركت فرشتي معبود وي كنا فرشتي إله وي نو نن بتاو دا سپي بدي زي كتنا يا براتا فتجي دا زي بروتي نو دا سني الله ولا هداية وركو دي دلاس لو اسلام قبولك نا الله ودا دي بس امرستو كدي بخبر لا غوي بازتونو تغلال فلا يحزنك قولهم نغم جندنا كتال روينا ددوي إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون يقينا من قبوي يباغس جدوي بطي وباغس جدوي خاركي أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة أي نقول إنسان يقينا من بدا كريد ديد نطفينا فإذا هو خصيم مبين ندغ وقت بيدي جغر مارد اخكار خفل أصل تنقوري بيدا شيء دا مني دا قطرين ري أو جغر دا الله ببارك كي الله دا توحيد ننكار كي دا الله دا قدرت ننكار كي عبد الله بن عباس رضي الله عنه مدار رواية رواية عاص بن وائل رسول صلى الله عليه وسلم بسراغي زور أدو كي رزان سر رواية نبدی اډو کې باندې دي زور وکړو هغه ټول ورې جیت به وتی محمد وی صلی الله علیه وسلم دا به دوی پر لاره پاسې مړوي دي چې خبرې کو چې عقلی منی نه ته څه دا اډو کې دا چې ختم شو دا به دوی پر بیره پاسې الله سوی وضرب لنا مثلا ونسي خلقا او بياني زمن دفارا مثالنا او هیر کړی دی پیدا خپل ځان ته هیر دی چې ته خو دې غم وړی چې د هډوکې نه بیا به څنګه انسان پیدا کړي نو ته څه وي مخکې ته څه وي ځه دې کې خو بیا هم تا سره هډوکې شتي ستا خو هډوکې هم نه و قال من يحيي العظام وهي رميم وي څوک به را ژوندې کې هډوکې په دې حال کې چې هغه زره زره قل ته ورته وایا يحيي الذي أنشأها أول مرة رجوان دي بيك يا غزات چه پیدا کنه دي باول بير وما قزات برجوان دي که
وهو بكل خلق عليم او غفار مخلوق باند بوده الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا هغزاد دي چه پیدا کړی د تاسو لره د ونې شنې نور فاذا انتم منه توقدون دغه وخت تاسو د هغې نور بلوئ دا بهیې طاقت دی که نه تکه شنه ونه ده وچې شي لرګی شي بیرته څه بلوئ ور همدغه ذات به راپاسي حدیث کې راځي که نه هغه واقعه تاسو ته معلومه ده سړی چې کله مړ کېدو بني اسرائیلو کې نو رسول زموږ خپلو بچو ته وایي چې ما به وسېځي او بیا به دغه ایره په دریاب کې گزار کړي د الله د عذاب نه یېرېدو الله راجمه کو وی ولې دا کار کوي الله وي تا نه یېرېدم الله وبخ کور الله دغه سړی هغه ایرې راجمه کړه او هغه سړی راپاس دا کوم دي چې ګران کار دی چې قبر کې پروت دی الله یې راپاسې ځکه الله څه وایي اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر آیا نه دی هغه ذات چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه قادر علی ان یخلق مثلهم په دې خبره چې پیدا کړي په شان د دوی بلا او یقینا قادر دی چې ځمکه او اسمانونه پیدا کړي نا خو بیا په دې قادر قادر دی چې د انسانان بیا راپاسي وهو الخلاق العليم او هغه ډېر پیدا کوونکی دی ښه پوه دی دغه طاقت ته وګوره که نه انما امره اذا اراد شيئا یقینا شان دغه دا دی کله چې اراده وکړي د یو شي یو شي د پیدا کولو ان یقول لا چې وایي هغې ته کن شا فیکون نو هغه وشي دا الله طاقت دی ستا دا مسلې ملکولی شي ښه ستا دا مسلې دا ملکولی شي دا مخ دې نصیحت راغی زړه مه خرابوي زړه مه بیلئ دا غریبي به هم ختمه شي دا مصیبتونه به هم ختم شي دا مسلې به هم ختمه شي دا مسافري به هم ختمه شي هر څه حل کولی شي چې صرف دا غدی او دا وینا ده کن فیکون مستدا مسلی سم مسلی دی بیا خو دومره دې چې رابطه او سره مضبوطه ساته فسبحان الذی بیدیه ملکوت کل شی بس پاکی ده دا غزاد ده پر چې پلاس دا کی بچای د هر شی ده و الی ترجمون او هغه ته به تاسو واپس کیږئ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا